بار اپشن دی که فرض کړه تاسو سایډ بار انیبل کړئ نو د هغې کلرز چې کلرز به پکې څنګه هغه ټول له دې ځای نه منیج کېږي. بیا د فوټر ویجټس دا خو د فوټر ویجټس کم سیټینګ چې دی د کالم سیټینګ او د کلر سیټینګ چې دی هغه د دې ځای نه کېږي. لکه د هغې د ټیکسټ کلر چې کوم دی که دا زه اوس وایټ کم د فوټر ویجټ د ټیکسټ کلر وایټ کم نو دا کلر چې دی دا وایټ شو. د دې د بیک ګراوند کلر چینجینګ لینکس پکې موجود او په هغې باندې هاور کړي نو د هغې کلر چینج کولی هغه هم چینج کولی شئ د دې ځای نه. نو هغه ټول سیټینګز چې دي د دې ځای کې نو دغه فوټر سټایلینګ موجود دی. فوټر باټم نه مطلب دا ځای دی دا چې کوم دی دا دی نو په دې کې چې کوم ټیکسټ شو کول غواړئ هغه به دلته کې شو کوئ او د هغې کلرز او بیک ګراوند کلرز د دې ځای نه منیج کولی شئ. د دې دا کلر به زه وایټ کم دا کلر یې وایټ شو او بیک ګراوند کلر یې بلیک دی نو اوس لږ برابر ښکاري. دغه شانتې کسټم سی ایس ایس او جاوا سکرپټ پکې تاسو ایډ کولی شئ. اوس دې ته کسټم سی ایس ایس ایډ شوی دی دلته کې څه کوډ جاوا سکرپټ په دې کې اوس په دې ټیم کې اوشن ډبلیو پي کې دا اپشن دی چې دی پکې جاوا سکرپټ هم ایډ کوي او خو په ځینې ټیم کې اپشن یې په ځینې کې نه وي نو اوس هغه بیا نورې طریقې شته هغه بیا وروسته ګورو چې کسټم جاوا سکرپټ ورته تاسو څنګه ایډ کوئ. بیا پروډکټ شیرینګ بټنز دی هر پروډکټ چې تاسو کولاو کوئ نو په هغې کې دننه هغه اپشنز لګي ښیي چې شیر او کم کم سوشل میډیا دغه ته شیر کیدی شي هغه نو هغه هم بیا دا دي دا کم اپشنز چې دي دا شو کوي نو هغه سیټینګز د دې ځای کې نه کېږي. بیا پسې دلته کې دا سوشل شیر کم دغه چې دي موجود دي لینکس تاسو ورته خپل لینکس دغه کولی شئ چې دې ته شیرینګ بټن نو هغه شیرینګ بټن پکې تاسو ایډ کولی شئ. بیا موډال وینډو چې موډال وینډو هغه چې یو نوی زه دلته کې دا کویک ویو آی تھنک اپشن موجود دی یا چې زه کویک ویو کوم دا موډال اپیر شي نو دا چې دا یو موډال دی مطلب یو پاپ اپ راشي او هغه سکرین باندې اشته سکرین موجود دی په هغې لپاسې یو نیو ډسپلی راشي نو دا موډال وي نو د هغې سټایلینګ دی چې د هغې ویت په څونه هایټ په څونه کلر به څونه پیډینګ به څونه هغه ټول سیټینګ د دې ځای نه کېږي. په موبایل باندې به څنګه شو کېږي ټیبلیټ باندې به څنګه شو کېږي نو دا مختلف اپشنز چې وو دا وو د کسټمایز سره ریلیټډ د دې ځای نه تاسو خپل سایټ کسټمایز کولی شئ او ټول اپشنز یې کتی شئ. نو آی تھنک دغه سره چې څه ریلیټډ اپشنز وو هغه مونږ وکتل هغه تاسو بیا ایکسپلور کولی هم شئ د تیم مطابق چینج کېږي هم تاسو بیا په هغه په خپل تیم مطابق بیا کسټمایز کولی شئ.